نیازک لالا وی دا لیونتوب پرېږده و دا د ګوتو شمار پرېږده دا د یو چا نه ختمېدونکی انتظار پرېږده ما خو ویل چې مرور شو مرضا به مې کې ما خو دا نه ویل چې ما په نیمه لار پرېږده د زلفو تار مې د خازې د سره تاو که چې ځې د خپېمانۍ خو مې څه نښه په مزار پرېږده قربان څوک چې د غیرت او ننګ ناموس خبرې نه کوي بیا خو د بیخي هغه د اوس خبرې نه کوي اصل نسب وپېژنه هسې خواري مه کوه خانه طوطي وساته ټپوس خبرې نه کوي قربان اصل نسب وپېژنه هسې خواري مه کوه خانه طوطي وساته ټپوس خبرې نه کوي ما یې په قصو پسې خپل ټول کارونه پرېښي دي یار میزان په قدر کې کنجوس خبرې نه کوي او هورې ستایي نن یې لغمانۍ پیغلې لیدلې دي نن په بیانونو کې د روز خبرې نه کوي تا به مدام دا ویل اسماره خدای دې ستړی کا راشه داسې ستړی شه چې اوس خبرې نه کوي وایي لکه ازغی چې راشي چرته کې د خپې لاندې زه داسې درد محسوسومه د سینې لاندې زړه مې غوښتل چې مخامخ درته ګیلې وکمه زه در خطې نه شوم ته نه راکوزېدې لاندې بیا به په خپلو کړو خپېمانه وي خو وخت به نه وي یار به مې ټیټې سترګې ځي د جنازې لاندې او مثال یې دا لکه غلاف چې په کعبه راخور وي ښایست د پیغلې مقدس وي د ګورخې لاندې زه د یو غمه تښتېدم غمونه ونیولم اسماره ما باندې هم شپه شوه د ناوې لاندې نیازک لاله قربان دغه یو نوی غزل ویمه او بیا به اجازت اخلم چې وایي څه اندازه کړم خو بیخي بې اندازې خراب دی څه اندازه کړم خو بیخي بې اندازې خراب دی باور دې وشه سړی داسې درپسې خراب دی د کوټې منځ ته مې د غله راتله ممکن څنګه شو کوربه یې مل دی که زنځیر د دروازې خراب دی دا ستا په سر را سره ډېر دعا سلام نه کوي ما ته د ډېرو خلکو نیت خالي په دې خراب دی دا چې قدم زمونږ د دې کوڅې نه مخکې نه ځي څه مونږ خراب یو څه ماحول د دې کوڅې خراب دی گفتار کردار ظاهروي او کردار اصل نسب دا چې خراب دی دا سړی له خپلې خولې خراب دی ما سره هسې څوک تا څنګ په څنګ زغملی نه شي که نه کردار خو د دې ټولې خاریې خراب دی او له نن پرونه خراب نه دی چې په سمه به شي اسمار خراب دی خو له ډېرې زمانې خراب دی ډېره ډېره مننه دغه ملګرو څه غوښتنه ده اول خو حسنین جان دغه غوښتنه پوره کومه ښه حسنینه دغه شعرونه تا ته ډالۍ وایي لکه چې څنګه د بچي په درد ابۍ ژاړي داسې مین سړی د یار په جدایۍ ژاړي چا چې زمونږ په خلوص پورې خندا کړې ده یاد لره دوی به په خپله زندګۍ ژاړي اوس چې ته مخ اړوې زه به ښه په کړس خاندم یاره تر څو به سړی ستا په بېروښۍ ژاړي ته ترې لاس اخلې او درګورې په نمجنو سترګو ستا په تلو نه ژاړي په خپله بېوسۍ ژاړي زه چې اکثر چاته هم ستا د تلو قصه کومه که په ما ژاړي که نه ستا په بېحسۍ ژاړي دا رڼې اوښکې خو د ډېرو مجبورو نښې وي ګنې ساده سړیه څوک به له مستۍ ژاړي اسمار د ټولې دنیا غم ته حوصله نه بایلي چې ته ور یاد شې نو له ډېرې مجبورۍ ژاړي او بل دغه ملګري غوښتنه کړې بس هغه څو شعرونه چې دومره ښایسته دی چې سپوږمۍ او افتاب څه ته وایي داسې لالې خدای راکړی ګلاب څه ته وایي ته که ما چېرته تنهایۍ کې په ژړا ووینې تا ته به وشي اندازه چې خراب څه ته وایي در نږدې هم نه شو له ورایه نه مو وزنګوي داسې ځواني خدای درکړې شراب څه ته وایي د خلکو زړونه ماتوه سجدو له زور ورکه ته څه خبرې چې ګناه او ثواب څه ته وایي ځکه اسمار یم دنیا له یم تاله نه یم ما ته نامه وایه دا جي او جناب څه ته وایي ډېره ډېره مننه